لکه دی بازو بارا کې یو مثال مشهور دی او وسه چې زی زی بازو لا بارا دی دا دا بازو مونا ماشاءالله دا درشه ماشاءالله باقي خبرات دې خوګه مونږ زبردست مونږ امونه شي خو دې ځان بتول څخه کې دا خو ډیر زیات غټ غټ دي دا چې کم ده کم اس کم دونیم کیلو خدا درې وړې دي دونیم کیلو بالکل او درې نیم سری دا کم یو ذات دي دې ته غي پجری وای دې ته پجری وای اتورا ام دې اتورا مزیدار دن ډیر جت خوږي دې نه سړي جوس کول شي دې زبردست دي کې چینو کې ضرورت نشته چې چینو را چولو تا ها بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زما خوګو مینوالو زم تاسو سره حسین احمد او تاسو ګوره زموږ یوټیوب چینل پټان ټي وی نن راغلی دا بازو امون الله او دا بازو امونه تاسو خایو چې د دې ابازو امونو کې څومره خوګوالی دی د دې پوره ډیټیل تاسو ته وایم د انور ټول والے بوټي کم یو دی د چونسه والے بوټي کم یو دی او د پجری یا د مطلب دا چې دیسی امون والا تاسو ته پکې بوټي مخایو او تاسو ته دې امون د خوګوالی بار کې وایو دلته ملګری راغلی سیلانی او دا غینم ته پوښتنه کو نو موږ سره اوسه چې زموږ په چینل باندې نوی یې مهرباني وکې زم چینل لایک کې سبسکرایب کې او ملګرو سره هم شیر کې نو راځي موږ سره جی موږ دلته راغلی یو نن بازو ته دا بازو مونږ تاسو ته په دې ویډیو کې خایو او ډیر خولي خولي مونږ دي او ډیر خولي موسم هم دی انجوای کو نو راځي تاسو هم را سره انجوای کې او یو درخواست نه کو چې اوسه پوری زمو چینل چاینی سبسکرایب کړی نو مهرباني کې سبسکرایب کې لایک کې او دا بیل آیکن ټلې هم دباو کې چې آینده ویډیو غني تاسو ته مسلسل ملای السلام علیکم روزانه وعلیکم السلام څنګه خې جی تاسو څنګه جی خې درته تاسو نوم سره عابد جی تاسو رقم زين راغلي نه ګومان چوک نه راغلی امونو د پاره راغلی امونو سپیشل راغلی جی ها دل ته فرست ټایم راغلی کنه مخک راغلی نه راغلی مخک راغلی ما زه تقریبا هر کال راځم دلته ما خیال تاسو د امونو ډیر زیات شوقی نو په خپل ډیر شوقی مو د دې زی د امونو ډیر مزیدار دي څنګه ته ولګی دل امونو نو ډیر مزیدار ذایقه دا ټول امونو ذایقه ډیر مزیدار دل کړه خو اگدی کنه خو اگدی ټیسټ ډیر خا دی کنه مطلب کوم پیسې چې پیسې ورکی نو هغه جایز دی اپ جایز دی دلته کنه دغه بازار کې اکثر امونه والو هغه بیا پتن لګي کله روړ کور لږ نیم ښای نیم څنګه دلته کم اس کم امونه والی نو هغه پیسې چې سړی ورکی مطمئن وي چې هغه صحیح هغه باندې ورکړي کنه یوازې راغلی کمل ګور سره نه مرګر داسه یو مرور دی دوه متره زمون دی را سره او تقریبا مونږه کالی راځو خجی ښا نو صرف دلته خو کنه کوټه مړې نه کوټه بیا وړو ځان سره خجی ښا تاسو تقریبا 100 روپے کیلو ملو شل دا یاره دلته ملاوی کی به 200 روپے کیلو ملاوی کی چمونه سو کم شوکی ان ویو یا مطلب دا مونږه هغه کینو ابازول دی راځي نو دلته خو تازه ملاوی کی او پر ایټم خو ملاوی کی دلته خو ستا په لاس ویدای نه دا مرګری لګیای په خپل پیکینګ هم کوي او شروع دی کنه خجی ښا نو دلته سړی مطمئن وي کم اس کم خجی چا ام سه یو واغستو کنه السلام علیکم روجانا وعلیکم السلام سنگر روجان خي تاسو خوګ نوم ته شیراز نوم می شیراز به کوم دین راغله به خبر نه راغله خا په خبر نه راغله دون لري نه به خبر بازو دلته موږ ورې درې چې مونږ خواګې نه راغله ولا نو فرست ټایم راغله کنه مخک راغله چرته مخک راغله میو پیر مخک راغله نو سنگ دي زمونه همونه خي زمګ مينوال تو چې دي زمونه سونه خواګې دي همونه ماشاءالله خدي خواګې دي کم چې عام پرې لوبه نه ملاویږي دا غنه مطلب سونه خدي دا غنه ډیر خدي چې سر دلته بخوره کنه کوټه مړ ځان سره دلته به خرو کوټه به مړو ویډیو اکثر مسافرونو نام ګورګنه نګې ته پیغام ورکول غواړي چې پاکستان ته راشي نو یو ځل د بازو امون لخوا مخه راځي صحیح خبره ده په خپل مسافر یم ها د کوم ځای راغلی زه جاپان کې کار جاپان کې ماشاءالله جاپان کې مونږ شته پاکستان د قچون سامونه دی التم ها نو مطلب دا چې التم مون خلک په شوق سره خوري ډیر شوق سره پاکستان چې راشي شور کې به ملاوي کې نه شور پاکستان مون ته ملاوي کې ملاوي کې چې یو شور کې کې شي بد دیمه پر باندې ها ها څه کم کیلو خو بوي کنه نیم کیلو بوي 600 ګرام 700 ګرام ها نیم کیلو بوي ها خو تاسو کم دین راغلی ډیر ته مرګر نه ها ډیر ته مرګر نه راغلی دلته فرست ټایم راغلی مخک راغلی فرست ټایم وځه ټو فرست ټایم راغلی دلته چې تنه دې پښاور کې نه صرف دغه جنا بس رالو دلته دا ویډیو باندې کتلی و مونږ بس بخت رالو خو بخت رالې دا خو ته مطلب دا چې ډیر دلین راغلی او په ډیر کې مونږ نوي نه الته مونږ سره کوي خالته مونږ نشته دي زکه دې خو راغلی ما سر دا خبر نه پاتې ولګه دا ډیر مرګری راځي لکه دا غشن څنګه دې مرګری ولا ته مرګری ولا کنه جی جی تکا موږ خپل ته بار بار راځو خو بدلار کې چې کم امونه خرسي بدلار کې دی باغونو سره اکثر دا دې ځنی په خبر نه سوګ تنګینه راوړي کنه خجی ښا موجوده دا دې باغونو نه دی تکا باغ نه خامہ خسو کړي نو دې باغ کې دنه کسان نه سي په مینځ کې نه سي په سړک کې نه سي پته نه لګي کنه جی جی نو دې کوشش وکړي چې باغ له دنه راشي نو دنه پکې دا کسان نه سي ها باغ کې مطلب دا چې پیور سوچ مل ملاويږي بازو بار کې مطلب مشهور دي کنه څنګه ویل شي
خجی مینوالو منگ سروز دلتا باغبان چکم دے کرن داغن لگتا پوچھونا کچھ دوسرا پدے باغ کی کم کم قسم امونہ ملاوے گی ستا سنم سر جی ساجی دا او تا سر دی ابازو یا کربل جی دا ابازو تا سنم تر دی امونہ بارکی لگوئے لیشی تا سر پدے باغ کی کم کم قسم امونہ ملاوے گی جی دے کہ خوڑیر قسمون دی مثلا یو سنم نا پکی واقع لے انوارا ٹول دے جی دو سیرا دا چونسا پاجرے دی سی دا او سندری دا پکی ماشاءاللہ او د ټول نه پکی خ ام کم یو دی ان په خوګوالی کې خوګوالی کې دا انوارا ټول دی انوارا ټول دی او د ټول نه قیمتي ام بیا کم یو دی قیمتي مم دا کړي ټول کې او دا په دې باغونو کې ډیر زیات دی کنه کم دی دا پکی کم دی جی نو چې دا دونه ګرانم خرسيږي او دونه خم دی د دې کاش دلته زیاتی کې ورینه نو بس دا باغونو کې دا قخال خال بوټي کړی دی نور پکې څنګه کری ټول پکې د سینه دا کې بس دا پکې سپیشل بوټي راځي دا خجی خا تاسو موږ تر دې ځای بار کې وشه دې امونه کله لګي او کله پوري ودا چې مینوال ته پته لګي نو سړی دغه لړ نه ځن راځي اوس فار ایگزامپل یو سړی وته راځي د مردان ناراضي یار تخبه ناراضي یا مطلب د پنجاب سایډ ناراضي کنه دا یو ملګری پکې څنګه راځي مرګ نه راغلي دي او هغه ته د سیزن پدې چې دا کم اس کم په اگست کې شروع کیږي یا په مطلب دا چې په جولای کې شروع کیږي او کله ختمي کیږي جی دا دې کم اس کم درې میاشتې سیزن دی درې میاشتې دا جولای کې شروع کیږي او جی جولای کې شروع او کله پوري بیا وی بس دا اوس اگست نه پس پدا په شروع پیچ دی نه پس بیا ختمي مطلب ستمبر پورې ودا مونږ وی او جی ستمبر پور تاسو راتلی شي او د امونو خو نه غشتې شي جی دا کم یو دی دا حجی دی بارک لګیدو دا کم یو ام دی جی دا کم دا یو ام راول جی دا کم یو دا 400 دا 400 دا 400 او جی دا 400 حجی ښا تاسو راته بل یو خولې شي پکې یو حجی دا کم یو دی دا ڈی سی ام دی دا دی سی دی دا دی سی ام دا دو سیرا دا جی دا دو سیرا دا دو سیرا دا تاسو نه تاسو کوم خپل نشه دی له دو سیرا دا دی سی دا 400 دمون ول چاک دلی دی بس دا دی بوټو خپل لغه چې کم بوټي دا کم دغه یا قانون مې ولي خې دی خخه دا ول تاسو ګدلی ګندا پخوان دنمون روان دي دا پخوان دنمون روان پخوا خو چې موږ واړو موږ به یو نمبر چیرې ام دی دا دو سیرا دا 400 دا دی سی دا خو پکې وسره لګندا پکې مخکې دا قسمونه دي دا بوټي یاري خپل میوه دا خجی خا د دې بوټي موږ جدا وی کنه صرف دا مطلب دا امونه پکې دا وی بوټو خو چې موږ ګورو نو مطلب چې یو شان ښکاری ټول یو شان ښکاری خو دا جدا جدا دی یو بوټي دا تاسو هغه مخامخ بوټي ښکاری بدل دی دا بدل دی